أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. سنا استاینه د الله لپاره ده چې د اسمانونو او ځمکې جوړونکی او د پیغام رسوونکو پرښتو ټاکونکی دی. داسې پرښتې چې د هغو دوه دوه او درې درې او څلور څلور وزرونه دي، د هغه چې څنګه خوښه وي د خپل مخلوق په جوړښت کې زیاتوالی راولي. په یقیني ډول الله په هر څه باندې قادر دی. رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. الله چې د هر رحمت دروازه د خلکو لپاره پرانیزي، څوک د هغې بندوونکی نشته، او کومه چې هغه وتړي له الله نه وروسته بیا کوم بل څوک د هغې پرانیستونکی نشته. هغه د ستر قدرت او حکمت خاوند دی. يا ايها الناس اذكروا نعمه الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والارض لا اله الا هو فانا تؤفكون. ای خلکو، پر تاسی چې د الله کومې پیرزوینی دی هغه په یاد ولري. آیا له الله نه پرته کوم بل هستوونکی هم شته چې تاسې ته له آسمان او ځمکې نه روزي درکوي؟ له هغه نه پرته بل هیڅ معبود نشته. تاسې له کوم لوري نه غولول کیږئ؟ ان یکذبوک فقد کذبت رسل من قبلک والی الله ترجع الامور. اوس که ای پیغمبره، دوی تا دروغ جنگنی نو دا کومه نوې خبره نه ده. له تا نه مخکې هم ډیر پیغمبران دروغ جنگنل شوي دي، او ټولې چارې په پای کې د الله لوري ته ورګرځېدونکي دي. ایها الناس ان وعد الله حق فلا تغرنكم الحیات الدنیا ولا یغرنکم بالله الغرور. ای خلکو، د الله وعده په باوري ډول برحقه ده. له دې امله د دنیا ژوند تاسې ونه غولوي، او نه د هغه لوی غولونکی یعنې شیطان تاسې د الله په باب وغولوي. ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا انما يدعو حزبه ليكونوا من اصحاب السعير. په حقیقت کې شیطان ستاسي دښمن دی، نو تاسي هم هغه خپل دښمن وګڼئ. هغه خو خپل پیروان خپل لارې ته د دې لپاره رابولي چې هغوی د دوزخیانو له جملې نه شي. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. كم كسان چې کافر شي د هغو لپاره سخت عذاب دی، او کم کسان چې ایمان راوړي او ښه عملونه وکړي د هغو لپاره مغفرت او لوی اجر دی. فمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون. که نو څه مقام دی د هغه چا د ګمراهۍ چې د هغه لپاره د هغه ناوړه عمل ښایسته کړی شوی وي او هغه یې ښه ګڼي؟ حقیقت دا دی چې د الله چا ته خوښه شي په ګمراهۍ کې اچوي، او چا ته یې چې خوښه شي سمه لاره ورښیي. نو ای پیغمبره،
ته خپل ځان د هغو خلکو په خاطر په غم او افسوس کې خامخا مه ویلې کوه څه چې دوی کوي الله ورباندې ښه پوهیږي. الله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. غفو همغ الله دای چې بادون لی بیا هغه وریزی را پورته کوي بیا مونږ هغه د یوې شاړې سیمې خواته بیایو او هماغه ځمکه را ژوندی کوو چې مړه پرته وه. د مړو شوو انسانانو ژوندي کیدل به هم په همدغه شان وي. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. څوک چې عزت غواړي هغه باید وپوهېږي چې عزت ټول د الله دی. د هغه حضور ته چې څه شی پاس ورخیږي هغه صرف سپېڅلې وینا ده او ښه عمل هغه وینا پورته خیژوي. پاتې شول هغه کسان چې په ناوړو کړنلارو لاس پورې کوي د هغو لپاره سخت عذاب دی او د هغو مکر په خپله له منځه تلونکی دی. جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير. الله تاسی لخاوری نه پیدا کړی بیا لنطفی نه بیا ستاسی جوړی پیدا کړی یعنی نر او ښځه. هیڅ ښځه نه حامله کیږي او نه ماشوم زیږوي مګر دا هر څه د الله په علم کې دي. هیڅ عمر موندونکی عمر نه مومي او نه د چا په عمر کې څه کموالی راځي مګر دا هر څه په یو کتاب کې لیکل شوي دي. د الله لپاره دا ډیر آسان کار دی. ما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. او د دواړو سیندونو اوبه یو شانته نه دي. یو ډول یې خوږې او تنده ماتوونکي دي ښې څښل کېږي او بل ډول یې سختې ترخې مالګینې دي چې نه شي څښل کېدی. خو له دواړو نه تاسې تازه غوښه په لاس راوړئ. د اغوستلو لپاره د ګاڼې وسایل ترېنه راباسئ او په همدې اوبو کې تاسې ګورئ چې کښتۍ د هغه سینه څیروي وړاندې ځي تر څو چې تاسې د الله فضل ولټوئ او د هغه شکر ویستونکي شئ. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. هغه په ورځ کې شپه او په شپه کې ورځ ننباسي. لمر او سپوږمۍ رام کړي دي. دا هر څه به تر یوې ټاکلې نېټې پورې چلیږي. همغه الله چې د هغه په لاس کې دا ټولې چارې دي ستاسې پروردګار دی. پاچاهي د همغه ده. له هغه پرته چې تاسې نور بولئ هغوی دي او خوله کې څښتنان هم نه دي. ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم
ولا ينبئك مثل خبير. که هغوی وبولئ نو هغوی ستاسې دعاوې نشي اورېدلی، او که یې واوري نو د هغو دعاوو تاسې ته څه ځواب نشي درکولی، او د قیامت په ورځ به هغوی ستاسې له شرک نه منکر شي. د حال له حقیقت نه داسې کوم صحیح خبر تاسې ته له یو باخبره پرته بل څوک نشي درکولی. الغني الحميد. اي خلقو همدا تاسي الله تعري او الله خو بنياز خود بخبل استايل شوه داي. يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد. كهرو غوالي نو تاسي با استكري او كم نو اي نسل بس تاسي بزايرا ولي. ما ذلك على الله بعزيز. دغه شکار کول د الله لپاره هیڅ ګران نه دي. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. هیڅ کوم پیټه اخیستونکی به د کوم بل چا پیټه وانخلي، او که کوم درون بار شوی نفس د خپل پیټې پورته کولو لپاره بلنه ورکړي، نو د هغه د پیټې د یوې وړې غوندې برخې د اوچتولو لپاره به هم څوک را نه شي، که هغه یې ډېر نږدې خپلوان هم وي. ای پیغمبره، ته یوازې هماغه خلک ویرولی شي چې نالیدلي له خپل پروردګار نه ویرېږي او لمونځ قایموي. هر څوک چې سپېڅلتیا غوره کوي د خپلې ښېګڼې لپاره یې کوي، او ورګرځېدل د ټولو د همغه الله خواته دي. ما یستوي الاعمى والبصير. ړوند او لیدونکی برابر نه دي. الظلمات ولا النور. نه تیارې او رڼا یو شانته دي. الظل ولا الحرور. نه یخ سیوری او تود لمر یو شانته دي. لا يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور. أو نجواندي أو مري سر مساوي دي ده الله چه چاتا خوكشي ور أو رويه. خو اي پیغمبره، ته هغه خلق نشي اورولی چې په هدیرو کې ښخ شوي دي. انت الا نذیر. ته خو فقط یو خبردارونکی. انا ارسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وان من امه الا خلا فيها نذير. مونږ ته له حق سره لېږلی زیری ورکوونکی او ویرونکی، او هیڅ کوم امت داسې نه دی تیر شوی چې هغه ته کوم ویرونکی نه وي راغلی. اوس که دغه خلک تا دروغجن ګڼي، نو له دوی نه مخکې تېرو شوو خلکو هم د دروغو نسبتونه کړي، هغو ته د هغو پیغمبران له څرګندو دلیلونو او صحیفو او روښانه هدایاتو ورکوونکي کتاب سره راغلي وو. ثم اخذت الذين كفروا فكيف كان نكير. بیا کومو خلکو چې ونه مانه ما هغوی ونیوله، وګوره چې زما سزا څومره سخته وه. السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود.
آیت نوینه چې الله له آسمانه عبور وی او بیا د هغو په وسیله مونږ راز راز میوې راباسو چې مختلف رنګونه وي. په غرونو کې سپینې او سرې لارې پیدا کړي چې بیلابیل رنګونه لري او تور کمرونه یې پیدا کړي. إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. په همدې ډول د انسانانو او جناورو او څارویو رنګونه هم مختلف دي. حقیقت دا دی چې د الله له بندګانو نه یوازې عالمان له هغه نه ویریږي. بېشکه الله برلاسی او بخونکی دی. ان الذين يتلون كتاب الله واقاموا الصلاه وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانيه يرجون تجاره لن تبور. کوم کسان چې د الله کتاب لولي او لمونځ قایموي او څه چې موږ هغو ته روزي ورکړې ده له هغې نه په ښکاره او پټه د خدای په لاره کې لګښت کوي په یقیني ډول هغوی د داسې یوې سوداګرۍ هیله من دي چې په هغې کې به هېڅکله زیان نه وي. په دغې سوداګرۍ کې هغوی خپل هر څه د دې لپاره ورکړي دي تر څو چې الله د هغو اجر په پوره توګه هغوی ته ورکړي او له خپلې پیرزوینې څخه لا زیاته ورپه برخه کړي. بېشکه الله بخشش کوونکی او قدردان دی. من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ای پیغمبره، کوم کتاب چې مونږ تا ته د وحی په وسیله درلیږلی دی همغه حق دی. د هغو کتابونو تصدیق کوونکی دی چې له ده نه مخکې راغلي وو. بېشکه الله د خپلو بندګانو له حاله باخبر او په هر شي باندې نظر لرونکی دی. الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. بیا مو هغه کسان د دې کتاب وارثان کړل چې موږ هغوی د دغه میراث وړلو لپاره له خپلو بندګانو نه غوره کړل. اوس نو له هغو نه څوک پر خپل نفس ظلم کوونکي دي او څوک میانه رو دي او څوک د الله په اذن سره په نیکیو کې وړاندې تلونکي دي. همدا ډېر لوی فضل دی. يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. د تل تر تله هستوګنې جنتونه دي چې هغو ته به دوی ورننوځي. هلته به دوی د سرو زرو په بنګړیو او مرغلرو سره سینګار کړی شي. هلته به د هغو جامې د وریښم وي. قالوا الحمد لله الذي اذهب عنا الحزن ان ربنا لغفور شكور. او هغوی به ووایي چې شکر دی د هغه خدای چې له موږ نه یې غم ایسته کړ. په یقیني ډول زموږ پروردګار بخونکی او قدردان دی. الذي احلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. هغه ذات چې موږ یې په خپلې لورینې سره په ابدي استوګنځي کې میشته کړو اوس دلته نه پر موږ کړاو راځي او نه راته ستومانی رسیږي. الذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وكم كسان چه كافر شوي دي
ده غول پار ده دوزخ و اور ده نبا مرکیگی چه داستانی پایتا ورسیگی او نبا ده غول پار ده دوزخ پا عذاب کی چه کموالای را وستلشی پا دیده ول منگه هر حق چا تا بدلور کهو چه کفر کهون کهیوی هم یصطرخون فیها ربنا اخرجنا نعمل صالحا غیر الذی کننا نعمل اولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير ويبا هل تفرياد وويلاو كريچه ايزم پروردگارا مونگ لدی زای او باسا ترتو چه مونگ خ عملو کرو نه هغسی عملونه چه پخوامو کول زواب ورکرای شی آیا مونگ تاسی تا دومره عمر نو در کرای چه که چا پا حقی که عبرت اخیستل غختلای نو عبرت اخیستلای شو او تاسی تا ویرون که هم در غلیو نو اوس د سخت عذاب خوند و چکی دلتا د ظالمانو کم رستن دوی نشتا ان الله عالم غیب السماوات والارض انه علیم بیشک الله د آسمانون و از مکل هر پت شین خبر ده هغا خو آن ده سینو پو پتو رازونو پو هیگی والذی جعلكم خلائف فی الارض فمن کفر فعلیه کفره ولا یزید الكافرین کفرهم عند ربهم لا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا فما غزات دي چه تاسي پز مكة كي خلافا گرزه وليه اوس چه هر چو كافر كيه ده غد كفر و بال پر هم غده او كافرانو تا ده غو كفر لده پرت بل هيت پر مختق نشور كولاي چه ده غو ده پروردگار غزب پر غو لازيات پتاو رازي ده کافرانو لپاره ده زیان لزیاتی دو پرت نور چو پرمختگ نشته قل ارائیتم شرکاءکم الذین تدعون من دون الله ارونی ماذا خلقوا من الارض ام لهم شرک فی السماوات ام آتیناهم کتابا فهم على بینة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا ای پیغمبر دوی ته وایا آیا تاسی کله خپل هغه شریکان لیدلی دي چې له خدایه پرته یې بولی ما ته را وښیي هغوی په ځمکه کې څه پیدا کړي دي یا په آسمانونو کې د هغو څه ونډه ده که دوی ځواب نشي ویلی نو له دوی نه پوښتنه وکړه آیا مونږ دوی ته کوم لیک ورکړی دی چې د هغه پر اساس دوی د خپل شرک لپاره کوم څرګند سند وښیي نه بلکې دغه ظالمان یو بل ته په دروغو دوکې ورکوي إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا حقیقت دا دی چې یوازې همدا الله دی چې آسمانونه او ځمکه یې له منځه تلو نه ساتلي دي او که هغه بې ځای شي نو له الله نه وروسته کوم بل څوک د هغو راټینګوونکی نشته بې شکه الله ډېر زغمونکی او بخونکی دی اقسموا بالله جهد ايمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن اهدى من احدى الامم فلما جاءهم نذير ما زادهم الا نفورا دوی د کلکو کلکو قسمونو په خوړلو سره وایي چې که دوی ته کوم ویرونکی راغلی وای نو دوی به د نړۍ له بل هر قوم نه زیات پر سمه لار و مګر کله چې دوی ته ویرونکی راغی نو د هغه راتلو په دوی کې له حق نه تیښتې څخه بل څه زیات نه کړل اکبارا فی الارض و مکرا
السيئ ولا يحيق المكر السيئ إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. دوی په ځمکه کې لا زیات تکبر اختیار کړ او د ناوړه دسیسو په کار اچولې شروع کړل. په داسې حال کې چې ناوړه دسیسې همدې خپلو کار اچوونکو ته ورلغاړه کیږي، نو آیا دوی دې ته سترګې په لاره دي چې له پخوانیو قومونو سره چې د الله کومه کړنلاره وه همغه له دوی سره هم وشي؟ که دا خبره وي نو ته به هیڅکله د الله په کړنلاره کې څه بدلون ونه مومې، او ته به هیڅکله ونه وینې چې د الله کړنچاره د هغه له ټاکلې لارې نه کوم طاقت واړولی شي. ولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. آیا دوی کله په ځمکه کې ګرځېدلي را ګرځېدلي نه دي چې دوی د هغو خلکو عاقبت لیدلی وایي چې له دوی نه ډېر زیات طاقت درلود؟ هیڅ شی د الله بې وسې کوونکی نه دی، نه په آسمانونو او نه په ځمکه کې. هغه په هر څه باندې پوهېږي او په هر څه باندې قدرت لري. ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. که چیرته الله تعالی خلق د هغو په کړنچارو باندې نیولی، نو د ځمکې پر مخ به یې هیڅ ساکه ژوندی نه وای پریښی، خو هغه جل اعلی شانهو دوی ته تر یوې ټاکلې نیټې پورې مهلت ورکوي. بیا چې کله د دوی نیټه پوره شي، نو الله تعالی د خپلو بندګانو لیدونکی دی.